مونږ یو څه د ویش له عملیې سره بلد یو. که چیرې زه تاسو ته ولیکم چې 8 تقسیمې 2 دا مساوي کېږي له 100 سره. تاسو کولی شئ چې داسې ووایئ چې مونږ سره 1 2 3 4 5 6 7 8 شیونه دي او دا مونږ د 2 په ګروپونو ویشو، یعنی په هر ګروپ کې 2 شیونه. نو 1 2 3 او 4 مونږ سره 4 ګروپونه جوړ شول. تاسو وایئ چې دا مساوي کېږي له 4 سره. په ورته ډول که چیرې داسې ووایي چې 1 2 3 4 5 6 7 8 شیونه دي مونږ سره او مونږ دا په 2 مساوي ګروپونو ویشو، نو مونږ سره څو ګروپونه جوړیږي؟ د 4 2 ګروپونه جوړیږي. نو هر ګروپ کې به مونږ سره څو شیونه وي؟ 4. بیا هم ځواب مونږ ته 4 راغی. اوس راځو مونږ د ویش په اړه خپله پوهه لږه لوړوو او د داسې عددونو په ویش باندې خبرې کوو چې په مساوي برخو نه ویشل کېږي. که چیرې داسې ولرو چې 8 تقسیمې 3 دا به مساوي کېږي له 100 سره. یو ځل بیا راځو 1 2 3 4 5 6 7 8 شیونه مونږ رسم کړه. دا اوس مونږ د 3 په ګروپونو ویشو. ګورو چې دی نه د 3 څو ګروپونه جوړیږي. دا یو ګروپ، دا دوهم ګروپ د 3 مونږ سره د 3 2 ګروپونه جوړ شول. دا 2 اوس دی نه بل د 3 ګروپ نه جوړیږي. دا 2 مونږ سره پاتې شول. دا مونږ سره باقي دی، دې ته مونږ لیکو باقي. نو دا مساوي کېږي له 2 او ورسره باقي 2. څه معنا؟ یعنې دغه 2 د 3 کې ضربېږي او دا 2 بیرته ورسره جمع کېږي، نو بیرته بیا 8 مونږ ته په لاس راکوي. همدارنګه که دا مونږ په دې شکل وګورو، مونږ سره 8 دانې شیونه دي دلته 8 دانې او دا مونږ په 3 مساوي ګروپونو ویشو. که چیرې دا مونږ په 3 مساوي ګروپونو ویشو نو مونږ سره دا مونږ په یو ګروپ کې 4 نشو اچولی، ځکه بیا مونږ ته 2 ګروپونه په لاس راځي. 3 هم نشو اچولی ځکه 3 مساوي ګروپونه چې د 3 جوړ کړو 9 ځواب راکوي. نو مونږ به 2 په یو ګروپ کې واچوو، 1 2 او دای 3. نو مونږ سره 3 مساوي ګروپونه پوره شول. اوس دا 2 مونږ سره باقي دي. که چیرې مونږ د 2 ګروپونه جوړولی دا به بیا مونږ ځواب دا صحیح راتلو، پوره به ویشل کېدل. اوس دا 2 چې دي دا اضافه دي، په دې 3 ګروپونو کې دا نه ځایږي. نو دا 2 هم مونږ سره لکه د دې په شکل دی ته مونږ څه وایو؟ باقي وایو. راځو یو بل مثال کار وکړو. که چیرې وایو چې 14 تقسیمې 4 دا به مساوي کېږي له 100 سره. نو مونږ راځو بیا یو ځلې 14 دانې شیونه رسمو. مونږ او تاسو پوهېږو چې دې کې به هم یو څه باقي عدد پکې را پیدا کېږي. نو دا شول 7 8 9 10 11 12 او دای 14. اوس راځو دې کې د 4 ګروپونه جوړو. نو دا دې 4 دا هم 4 او 4 دا شول. موږ سره څو ګروپونه جوړ شول؟ لیکو چې مساوي کېږي له 3 ګروپونه موږ سره جوړ شول او ورسره پکې یو څه شی شو؟ باقي پاتې شو. یو ځل بیا دا عدد موږ سره باقي دی. نو دلته لیکو چې باقي 1.